عمر رضی الله عنه ټول دنیا امیر المؤمنین او هغه روم او فارس فتح کړ، فتوحات روان دي او د نبی علیہ السلام په مصلا ولاړ دی او شهید کیږي لګیا دی او دغه د ایران مجوسی فارسی مجوسی هغه پلیت ابو لولو فیروز رازی او په سیدنا عمر فاروق رضی الله عنه باندې حمله کوي، په سپغز په دې عانه کې وهي او په یکم محرم باندې غصا ورکړل او شهید شو. بیا په موږ ټول په یکم محرم غمونه کوله، د محرم په اوله ورځ خو نه، اسلام موږ له دې اجازه نه دی راکړی. عمر رضی الله عنه تاسو کې چا وعلم چاره باندې گزار وکړو، ځکه چې خوراک به ورکړو شاته ولا واچول غبین په پيو کې، ځکه د غبین سره غم دغه زخم را دغه کیږي برابرېږي. نو چې ور کړنو په کل موتی وتل صحابه یو بل توقعته چې امیر المؤمنین د پاتې کېدو نه دی. نو چا وعلم دا گزار باندې چا وکړو چې زه په جمع ولاړم او دا د دعا قبول شو، دا د کرامت د عمر فاروق رضی الله عنه او دا ورته په ژوند کې نبی علیہ السلام دا پیشنګوی او راولې وا. حدیث تاسو ته معلوم دی کنه، نبی علیہ السلام د غر د پاسه دی او غرو خوځېدو، احد غرو خوځېد، زلزله راغله غرو خوځېد. نبی علیہ السلام ورته څه فرمایي؟ اثبت احد، داس پارام شه احد غره پارام ونه خوځېږي. الله اکبر. فإن عليك نبي وصديق، ستا د پاسه یو پیغمبر ولاړ دی محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم. تاسو دا خوځېدل څنګه وکړه؟ او یو در باندې صدیق ولاړ دی ابوبکر صدیق او دو شهیدان دي. دا دو شهیدان څوک؟ یو عمر فاروق رضی الله عنه، یو عثمان ذو النورین رضی الله عنه. دا د نبی علیہ السلام سره ملګری، پته ورته ولګي به شهیدان کیو، پته ورته ولګي دا نو هغه ته پته و چې شهید کېږم، خو با اوچته مرتبه خو به راته میلاویږي. خو یو دعا به بیا کوله، لوري وای او مرګري وای، حفصه رضی الله عنها او دغه نور مرګري د عمر رضی الله عنه وای د ویلي اللهم ارزقني شهادة في سبيلك واجعلها في بلد رسولك. یا الله مال شهادت راک استا په لار کې، خدا شهادت ستا د رسول په دې خار کې راک، په دې مدینه کې راک. شهادت یې چرته غوښته؟ په مدینه کې. وای مونږ یې رانیدو چې مدینه کې شهادت کم ځای کې دی، مدینه کې خو اسلامي مرکز دی او دلته اوس وړق نشي واله، دلته خو مسلمانان دي ټول. اوس خو بار لخکرې زی لګې دی، په روم او فارس کې جنګونه روان دي، شهادت غواړي خو هلته لاړ شه کنه. خو چې الله تعالی ته څوک په رښتیا د شهادت سوال کوي کنه، هغه داسې لکه عمر فاروق رضی الله عنه د نبی په خار کې ولا یوازې ورنکه، د نبی په مصلا یې ورکه، د نبی په مسجد کې ورله ورکه. هغه دعا یې الله قبول کړه. او دغه د مغیره ابن شعبه رضی الله عنه یو صحابي دی، دغه غلامو دا ابو لولو فیروز مجوسی، ویسے ویلے په ایران کې مزار جوړ کړی، ورسونه مناویږي بابا شجاع الدین ابو لولو فیروز. راشه کنه زمونږ دشمن دی د نبی علیہ السلام د صحابه د دوی بابا دی، چې د امت د مسلمانانو دشمن یې به د دوی بابای. ته تاریخ وګوره چې د مسلمانانو د مؤمنانو د صحابه د نبی علیہ السلام دشمنی اب د دوی بابای ایران په پاتش. دغه بابای راولګي د عمر رضی الله عنه شهید کړه، د عمر رضی الله عنه ارمان پوره شو. او څوک چې په کوم حال کې دنیا نه تللی هغه حالت کې به قیامت پر ورځ را پاسیږي. او په کوم ازمکه چې شهادت ملاو دی به گواهی کوي، د چا گواهی به یو ځای کوي، د چا گواهی او د عمر رضی الله عنه گواهی به د نبی علیہ السلام محراب کوي او مسجد به کوي. الله اکبر.